دا یخنۍ موسم راتلو سره د شبقدر په مټا مغول خېلو کې د ګرم شالونو او کپړو جوړولو هنرمندان هم مصروف شوي دي. چرته چې د نوي دور د بجلی ماشينونو سره د لاسو په کډو هم کارکونکي هنرمندان ګرم شالونه او کپړي جوړوي. دا شبقدر مټا مولخیلو د ګرمو شالونو او کپړو دا هنر د مودو راسي روان دي، او دا مټا مولخیل جوړ شوی ګرم شالونه او کپړې نه یوازې پښتونخوا او پټول ملکی استعماليږي، بلکې د ملک نه بهر هم د مټا مولخیل د هنرمندانو د لاسو جوړ شوی ګرم شالونه خو خولې شي. دا بازار سه ماشومو ما او دې کاریګرو لپاره اتمه بس هغې سره مور پلار کوم، بس ما دا قسم می زده کړو، بس دا هغه چې قسم می زده کړو یو کال نیم کې، بس هغې نه بیا ما دا کار خپل روان کړو. اول خپل اوس پردې کار کوم، اول چې ما ته پکې سکونت نو خپل کار کې تقریبا 40-60 سال عمر دی، او دا 500 کال دی چې زه دا کار کوم، او روزانه چې کله سالور سادارې کوم کله پنځه سادارې کوم، بس دا باندې زما لین روان دی. دلته په سوونو کارخانه دي، د دې سادر چې کوم دی نو ډیر مزیدار او ډیر اعلی قسم سره دی، او موږ د دکاندارانو اډرونه نشو پوره کوله په دې سیزن کې د یخنې موسم کې، ځکه چې دا ډیر خلک په سری خلک ډیر زیات خوخي دا سادر. افغانستان تم زی، ایران تم زی، ار یو ملک ته زی. زمو دا شبقدر په مټا مولخیلو کې د ګرمو شالونو او کپړو دی هنر او سنت سره په سونو هنرمندان او خواریکخ په روزګار دي، او کچري دی هنر او سنت ته حکومتي پاملرنه وشي نو ملکی زری مبادله کې د مټا مولخیلو دغه سنت او هنر مهم کردار لوبولې شي. د خیر خبر پښتونخوا مردان سنټر لپاره احمد علی خان، شبقدر.